د مهمو خبرونو سرټکی. هیواد کې د فساد پر شتون د اجرایی رئیس اندېښنه. ډاکټر عبدالله وایي که د فساد پر وړاندې جدي مبارزه ونه شي، حکومت به له ننګونې سره مخ کړي. افغانستان ته د طالبانو نوی خبرداری. که افغان حکومت سره د هند پوځي مرستې دوام وکړي، جګړو ته به زور ورکړي. د پاک رب په نامه تاسو له یک تلویزیون څخه د پښتو خبري ټولګې لیدونکي یاست. خاطره هوشمند صفه یم. د ملي یووالي حکومت اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله د وزیرانو شورا په غونډه کې د اداري فساد پر وړاندې په مبارزې ټینګار وکړ. نوموړي وویل که چیرې د اداري فساد پر وړاندې مبارزه ونه شي، نو د نظام جړی به له منځه یوسي. نوموړي زیاته کړه چې اداري فساد نور ورته د زغملو نه دی، او په دې برخه کې به هیڅ چاته د سیاسي ګټنې اجازه ورنه کړي. نوموړي د نظام په اډانه کې ستونزو ته په اشارې سره وویل چې شته ستونزې به ډېر ژر حل شي. ډاکټر عبدالله دغه راز د ټاکنیزو اصلاحاتو په راوستو هم ټینګار وکړ. له افغانستان سره د هند مرستې د جګړې د زیاتوالي لامل کیږي. له افغانستان سره د هند د مرستو په اړه د رپوټونو له خپرېدو وروسته طالبانو خبرداری ورکړی چې دغه کار افغانستان کې د جګړې د زیاتوالي او د افغانانو او هندیانو ترمنځ د اړیکو د خرابوالي لامل کیږي. طالبانو د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د افغانستان حکومت ته د پوځي تجهیزاتو ورکول له افغانانو سره د دښمنۍ په معنا ده، او هند باید له دغه کاره ډډه وکړي. طالبانو له افغانستان سره د هند پوځي مرستې غندلې. دا په داسې حال کې ده چې تیره میاشت هندي رسنیو وویل چې د ملي امنیت شورا سلاکار محمد حنیف اتمر نوي ډیلي ته د سفر په ترڅ کې د هند پوځي مرستو د زیاتوالي غوښتنه وکړه. نوي ډیلي هم چې کابل سره پوځي برخو کې مرستې ته لیواله دی. له ختیځ ولایت ننګرهار څخه رپورټ دادی چې د تورخم پر لاره د لاریو یو شمیر چلوونکو شکایت کړی چې نامسوله کسان ترې په ناقانونه ډول پیسې اخلي. دوی د همدې ستونزې د حل په موخه یوه ټولنه جوړه کړې. نور جزئیات په رپورټ کې. په تورخم ښارګوټي کې د بې مسؤله کسانو لخوا د لارۍ چلوونکو څخه د پیسو اخیستو د مخنیوي په موخه یوه ټولنه جوړه شوه. د یاد ښارګوټي مسؤولین وایي یو شمېر کسان او ډلو د لارۍ چلوونکو څخه په ناقانونه ډول پیسې اخیستي او ستونزې جوړې کړې وې. دوی وایي اوس یې د دغې ستونزې د حل لپاره د لارۍ چلوونکو یوه ټولنه جوړه کړه چې دوی به د لارۍ ټول کارونه سره منظم کړي. د دغې ټولنې مشر وایي یو شمېر بې مسؤله کسان د لارۍ د ټولنې د غړو په نوم له بارلوونکو لارۍ څخه پیسې اخیستي، او په ورځو ورځو به یې لارۍ په دغه ښارګوټي کې درولې وې. دوی د تورخم له مسؤولینو غوښتنه کوي چې د پولې هغې غاړې ستونزې هم حل کړي. د یونین په نامه بعضې کسان وو چې هغوی صرف د خپلو ګټو د خاطره او د چارواکو د دې سرحدي ښارګوټي د بدنامولو په خاطر د لارۍ نه سلم اخیستي او زر هم اخیستي چې دا غیر مسؤول بې جوازه اشخاص دي او هېڅ قسم مسؤلیت نه لري. د دې دپاره راټول شوي یو چې شاروار صاحب، مدیر صاحب د ګمرک، بعضې نورو دوستانو خپل او چارواکو سره خبرې د مدیر صاحب ګمرک په دغه شوي دي چې موږ د شپې د مخې وخت زیات کړی شي، د دوو بجو پورې یا د یوې بجو پورې یا تر دولسو بجو پورې. زموږ ډېر زیات مشکل په دغې باندې ده چې یو خو هم کلینران هلته ډېر سخت بازابوي، بل په یو روډ پاس کې درې ګنټې راباندې تېرېږي چې دا لاره دونه ډب شوی دی، تخته شوی، سخته شوی. دا ټول د اپل او د پاکستان په سایه کې مشکل اپل او ډېر زیات دی. اخوا د تورخم سرحدي ښارګوټي ښاروال وایي له تېرو لسو ورځو راهیسې د تورخم د ګمرک مدیر او کمیسار له پاکستاني لوري سره د لارۍ چلوونکو د ستونزو په اړه خبرې کړې، او له هغوی څخه یې دوه ساعته اضافي وخت د تشو لارۍ د تګ راتګ په موخه غوښتی. د تورخم ښارګوټي ښاروال زیاتوي هغه بې مسؤله کسانو چې د کډ او نورو بارلوونکو لارۍ څخه به یې د مسؤلینو په نوم په ناقانونه توګه پیسې اخیستې په نښه کړي، او ډېر ژر به یې کشفي ارګانونه ونیسي. هغه څوک چې غیر مسؤول اشخاص دي او پیسې اخلي هغه به ګوته شوي دي، تورخم باندې بندیز په لګېدلی نه شي راتلی، او که په دې کې څوک پیدا شو هم موږ یې نیسو. همداسې د جورابي والي صاحب هدایت همدا رقم دی چې باید هر څوک دلته ورانی وکړي، ول چا کې کې ونیسئ چې په هغې باندې مدیر صاحب د امنیت او معاون صاحب د کمیسارۍ چې او کشفي ارګانونه لري هم هغوی کار کوي. په موږ یې خدماتي برخه یو چې څومره کولی شو دوی دپاره زمینه مساعده کړو، هغې دپاره کار کوو. د لارۍ چلوونکو ټولنه د لارۍ چلوونکو د ستونزو د حل په موخه جوړه شوې، او ټولې هغه ستونزې چې لارۍ چلوونکي لري د دغې ټولنې مشر به یې له اړوندو ادارو سره شریکوي.
د ایران د ولسمشر لوړ پوړی سلاکار به نن ماښام د افغانستان د سوداګرۍ او صنایع وزیر سره خبرې او بحث وکړي. په دغه مشورتي غونډه کې به دغه راز یو شمیر افغان او ایراني سوداګر هم ګډون ولري. د ایران ولسمشر لوړ پوړی سلاکار او ایران د آزادو سیمو د عالي شورا منشي په دغه راز د افغانستان له اجرایي رئیس او د مالیې وزیر اکلیل حکیمی سره هم وویني. له دغې لیدنې څخه موخه د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو همکاریو پراختیا بلل شوې ده. دغه مشورتي غونډه په داسې حال کې ترسره کیږي چې د روان کال په لومړیو کې د چابهار ترانزیتي بندر له لارې د نړیوال دهلیز درې اړخیز هوکړه لیک د ایران، افغانستان او هند مشرانو په ګډون په ایران کې لاسلیک شو. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی د بریتانیا د نړیوالې پراختیا له وزیر سره لیدلی. د دغه بحث مهم موضوعات د سیمې مسایل، د بروکسل غونډه، د کډوالو مسله او د افغانستان د پارلمان راتلونکی و. د بریتانیا د نړیوالې پراختیا وزیر د افغانستان دولت د پروګرامونو د ستایلو ترڅنګ د اصلاحاتو پراختیا په اړه ویلي چې هیواد یې د ملي یووالي له حکومت سره خپلو همکاریو ته دوام ورکوي. هغه اعلان کړی چې بریتانیا به د بروکسل په غونډه کې له افغانستان څخه ملاتړ وکړي او نور هیوادونه به هم له افغانستان څخه ملاتړ ته وهڅوي. ولسمشر دغه راز په افغانستان کې په بیلابیلو برخو کې د بریتانیا همکاري ګټوره بللې ده. بادغیس کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښته کې 8 طالبان وژل شوي او 14 نور ټپیان دي. د بادغیس امنیتي چارواکي وایي امنیتي ځواکونو پرون ماښام د طالبانو له شتون د اب کمری ولسوالۍ پاکولو په موخه عملیات وکړل چې په پایله کې یې له 20 ډیرو طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د کابل کندهار په لویه لاره د یوې ترافیکي پیښې په پایله کې 24 مسافر مړه او لږ تر لږه 21 تنه نور ټپیان شوي. ویل کیږي ډیری مسافرین سوځیدلي او جسدونه یې د پیژندلو نه دي. د ترافیکو مسؤلین په دغه پیښه کې د 303 بس چلوونکی ګرم بولي. مسافرین د کابل کندهار په لویه لاره کې له موټر چلوونکو سخت شکایت کوي او وایي چې ډیری موټر چلوونکي د نشې په حالت کې موټر چلوي. د ترانسپورت وزارت هم د دغې پیښې د څارنې په موخه یو پلاوی ګمارلی. د کابل کندهار د لویې لارې په اوږدو کې خونړۍ پیښه. د یکشنبې ورځې په سهار د کابل کندهار د لویې لارې په اوږدو کې یو ټیلر موټر له 303 بس سره ټکر کړی چې پکې 24 تنه وژل شوي او له 20 زیات ټپیان دي. امنیتي مسؤلینو ویل له ټکر وروسته دواړه موټر اور اخیستی او ډیری مړي سوځېدلي او د پیژندلو نه دي. 24 تنه شهیدان شوي دي چې په شهیدانو کې ماشومان، نجونې، زنانه، ځوانان، اسپینجرې شامل دي. یو ویشتنه زخمیان شوي دي چې د یو ویشتنه د جملې څخه شپږ تنه د کندهار ولایت انتقال شوي دي. 15 تنه فعلاً د کلات په مرکزي روغتون کې تر تداوي لاندې دي. متاسفانه په دا 24 اجسادو کې ټول سوځېدلي دي. تقریبا شپږ تنه چې 1.5 فیصده داسې امکان لري چې شناسایي شي هغه مکلات ته رانتقال کړي. د ترافیکو ریاست د بس موټر چلوونکي بې احتیاطي د پیښې اصلي لامل بللی او ټینګار کوي چې په ډېره موارده کې د مسافر بلونکو موټرو چلوونکي نشه کوي. وختي راننده واسطه نقلیش در دهن دروازه نمایندگی استاد است. مسافرین در داخل واسطه نقلی است، اما او چی میکنه؟ در داخل خود امو نمایندگیش برش انواع مواد مخدر است. در عقب نمایندگی میره، جای مخصوص است، اشیش یا چرس خود استفاده میکنه، بعد بالای جلو میشینه. دغه پیښه د زابل ولایت اړوند د جلدک په سیمه کې شوې، هغه سیمه چې د طالبان تر کنټرول لاندې ده او کیدای شي له همدې امله زیانمنو سره بیړنۍ مرسته نه وي شوې. د ترانسپورت وزارت هم د پیښې د څېړلو په موخه یو پلاوی ګمارلی. له دې سره سم د کابل کندهار د لویې لارې ځینې مسافر د موټر چلوونکو او ترانسپورتي شرکتونو له بې احتیاطۍ په کلکه نیوکه کوي. دولت باید وجې ته پاملرنه وکړي. دا مشرانو ته باید خپل وخت شي چې وروره په خپل وخت باندې ځانه ورسوي. دغه وخت ورکړي چې پر دا وخت به ته دلته رسېږې. کابل څخه د کندهار ته پر کلات کې باید سړی ورته کښېني، پر غزني کې ورته کښېني. خو له دې سره د زابل ولایت روغتیایي چارواکي وایي چې تر اوسه 13 تنه ټپیان د دغه ولایت مرکزي روغتون ته ورولل شوي او د ټپیانو حالت د قناعت وړ دی. تر اوسه پورې 13 نفره ولایتي روغتون ته زخمیان راوړي دي. انشاءالله د ټولو زخمیانو وضعیت سم ده او تر اوسه پورې 8 دانې جسدونه انتقال شوي دي. نور دا تاسو موټر وینئ، جسدونه ټول سوځلي دي.
د ډیرو مسافرو یاد د سوځېدلو له امله نه ده مشخص شوی، خو ویل کېږي چې د قربانیانو په ډله کې ښځې او ماشومان هم شته. په هېواد کې ترافیکي پېښې له جګړو او ترهګریزو بریدونو وروسته د افغانستان له خلکو ډېره قرباني اخلي، خو نیوه کې دا دي چې حکومت د دغو لارو د کنټرول په برخه کې څه نه ده کړې. له یوې اونۍ راهیسې د کابل پوهنتون په ګډون د 34 ولایتونو انټرنټ پرې شوی، هغه څه چې دغه پوهنتونونه یې له ستونزو سره مخ کړي. د پوهنتون یو شمېر استادان وایي د انټرنټ پرې کېدو سره یې د څېړنې او عملي کارونو چارې له ستونزو سره مخ شوي. د لوړو زده کړو وزارت وایي د پوهنتونونو ته د انټرنټ اسانتیا د ناټو یوه مرستندویه پروژه وه چې اوس یې وخت بشپړ شوی. د کابل پوهنتون په ګډون د هېواد د 24 ولایتونو د پوهنتونونو د انټرنټ قطع کېدو استادان او محصلین له ګڼو ستونزو سره مخ کړي. د ولایتونو پوهنتونونه له 20 ورځو راهیسې او د کابل پوهنتون له یوې اونۍ راهیسې نیټ نه لري چې د لوړو زده کړو وزارت تر اوسه نه ده توانېدلی دغه ستونزه حل کړي. دلیل این هست که با به سر رسیدن موعد قرارداد شرکت هایی که خدمات اینترنتی ارائه می کردن وزارت خانه های مسئول مثل تحصیلات عالی و مخابرات به موقع وارد عمل نشدند که مشکل قراردادها را بتانند به موقع حل کنند. دل ور زده کړو وزارت وایي چې ناټو سره د نت تړون بشپړ شوی او ډیر ژر به د مخابرات وزارت سره په همغږۍ کې له یو آسیایي شرکت سره بل تړون وشي. یک پروژه دیگه ما روی کار است که به نام پروژه تنفور است. ای پروژه از طرف شبکه تحقیقی و تحصیلی جنوب شرق آسیا تمویل میشه که امی پروژه ما با می پروژه تنفور وصل میشه. پوهنتون نه چې روزنیز او څېړنیز ځایونه دي، استادان او محصلین د عملي او څېړنیز کارونو د ترسره کولو لپاره نیټ ته جدي اړتیا لري. خو د نیټ پرې کېدل او په دې برخه کې د لوړو زده کړو وزارت نه پاملرنه کولی شي د دغه پوهنتون اعتبار تر پوښتنې لاندې راولي. د کابل پولیسو 4 تنه د ځانمرګو بریدونو د ترسراوي په تور نیولي. د کابل پولیس مشر وایي دغو کسانو هوډ درلود چې د کابل په یو شمېر سیمو کې ځانمرګي بریدونه وکړي. پولیس وایي دغه کسان د ترهګریزو کړنو په خوا کې په پلان شویو وژنو او جرمونو کې هم لاس لري. ترور کردن، مجروحیت کردن، انفجار کردن و اخیرا تصمیم داشتن و حتی شانه هایشان شق شده که لینای واسکت چیز انتحاری را تیر کرده بود، بسیار با شکل منظم که هیچ شناخته نشد در وقت تلاشی حتی شق شده بود و آشنا کرده بودم و واسکت که باید عمل انتحاری را در شهر اجرا بکنه. تر راتلونکو څو ورځو به کندوز د سولې او هوساینې په ښار بدل شي. د لوی درستیز مرستیال چې په کندوز ولایت کې د طالبانو د ځپلو په موخه د تندر 14 عملیاتو مشري کوي وایي طالبان به په کندوز ولایت کې له منځه لاړ شي او د کندوز ښار به د کندوز اوسیدونکو ته د سولې او هوساینې په ښار بدل کړي. بل لوري په لښکرګاه ښار کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ سختې جګړې روانې دي او د کندهار هلمند لویه لاره د ترافیکو پر مخ لا هم تړلې ده. د ترهګرۍ د لمنځه وړو په موخه عملیات د تندر 14 په نوم عملیات چې د طالبانو د ځپلو او د ترهګرو له شتون څخه د سیمې د پاکولو په موخه پیل شوي. د لوی درستیز مرستیال د عملیاتو مشري کوي، وایي چې ټول کندوز کې طالبان له منځه تللي او کندوز به د سولې په ښار بدل کړي. ما ان قریب شهر کندوز، شهر صلح، شهر ثبات، شهر زندگی برای مردم کندوز اعلان خواهد کرد. مردم عزیز کندوز بدانند تشویشی که 10 روز پیشتر داشتند و تماما شایع پراگنی های عمال بیگانه را که اونا میشنیدند، ترس و وحشتی که همیشه در خانه های مسکونیشون احساس میکردند امروز سراغ بکنند در کجا پنهان شدی. خو د هیواد په سویل هلمند کې طالبانو بریدونو ته زور ورکړی او دمګړۍ په لښکرګاه او د دغه ولایت ځینو برخو کې سختې جګړې روانې دي. تېره شپه چې کومه ساحه باندې ته وسلوالو مخالفینو برید کړی دی، هغه د دوهمې او زې
کومې پوستې چې راځي، کله ناکله وسلوال مخالفین سایر ګروپونه لري چې په هغه ځای باندې بریدونه کوي. خو افغان امنیتي ځواکونه کوم تلفات نه لري او فعلاً وضعیت په هغه ځای کې کنټرول دی. د هلمند ولایتي شورا ځینې غړي وایي که چیرې مرکزي دولت امنیتي وضعیت ته جدي پاملرنه ونه کړي، طالبان به هلمند ونیسي. وضعیت ډېر وخیم دی، خراب دی، او د هر لحظه د دې تمه او انتظار کوي چې د دې ښار ته به د دولت وسلوال مخالفین داخل شي او زموږ برخلیک په تر کندوز ډېر خراب شي، سخت به د عزت وسو او ارڅوب مدلات څخه ولاړ. په دې باندې موږ معلومات لرو، بریدونه پر شروع شوی دي، خو هغه هم خپل تکتیک په کار اچي چې دولت پر دې باندې په یو ځای کې برلاسي شي، کوي کیږي دی بل ځای دولت د مسؤلیت لپاره ځان غوښتي. نو د خلکو اندېښنې په دې کې راډي رسیدي چې دا د شهر امنیتي او زاده پر هغه او ژبه کوستو باندې جنگ دی. په تیر ورځ یې پوستي سکوتم کړی وو. طالبانو له تیرو دوه ورځو راهیسې د هلمند پر مرکز بریدونه ته زور ورکړی او دم غړی د لخرګه خار دوی محوزه کې جګړې دي، هغه جګړې چې په کې تر اوسه ډیر طالبان وژل شوی. د نن ورځې خبرنامو په همدې ځای پای ته ورسیده. تر بیا، ښه چاري.